السلامونه احترامات ګرانو کتونکو الف خان شرپویم کیمرامن دا سر یاسر خان دی دیمه او دی وخت زه 400 پیسې مس کالج کې چرته 700 سټوډنټان دی غشور شغب نشته 700 سټوډنټان دی وخت کې ازدک لکې په کلاسونو کې او تاسو شور شغب نه وینئ نو دا الحمدلله جان سه چې همیشه د صفت ور دی او مې صفت کړم دی او 36 سال تعلیمی تجربه لري 36 سال 35 سال په دې 400 کې زیاده پریانو چې بویم یا شارټ هینډ چې کوم دی دا غي ذکر کیږي ولن می اول دې په کیمرا کې مولې چې خامس سه په لغه کالج کې ګرځیدو نو ما دا څنګه چللی نو وی دا مې مرا واست نو ما یو خامس سه یو ډیر زبردست تعلیم ماهر اما هغه سره خبره ترې کړې دي نو هغه هم ناستې اگرانو کتونکو آی سی ایم ایس کالج کې هر څه چې کوم دی نو ډیر په ډیسپلن سره ګراوند چمن او دی وخت چې کوم دی نو تاسو وینئ زه به تاسو ته دی کې یو بورډ خیمه د بجلی سیستم چې کوم دی نو ډیر زبردست سولر سیستم او دی وخت کې داخلي روان دي 800 سټوډنټان او 42 سټاف په دې کې کار کوي او تاسو ته پته دی چې 1083 دا د سیکنډ ایئر پوزیشن دی 1083 400 آی سی ایم ایس اغستی دی 580 چې کوم دی نو دا د فرست ایئر دی نو آی سی ایم ایس کالج باندې یا په سکول باندې څومره باس په باعث وکړي هغه غټه وجه دا ده چې یو الحمدلله جان صاحب دی او بل خامس صاحب اوس رالو نو دې سره تبدیلۍ رالی چینجز رالی او یو چینجز چې کوم دی ما ولیده ما د هغوی دفتر کې ما هغه بورډ لږ راولی یاره ما یو بورډ ولیدلی ده کې چې هغه هم دغه کیږي نو صرف اوس 10 منټ چوټه ته پاتې دي ښه خامس صاحب لږ دې خاطر راشي هغې سره به خبرې ترې کوو دا وګورئ جی چمن میل پی میل بیل سیکشن 800 ماشومان او ماشومان چې په یو کالج دننه وي او شور شغرب نه وي نو دا ډېر زبردست لګي دا زه تاسو ته خیمه وګورئ جی دا آی سی ایم ایس کالج دی بار راځي خپل کینټین دی پکې او نور چې کوم دی نو ټول انتظام پکې ډېر زبردست شوی دی کلاسونه دی وخت کې روان دي زموږ مثال د ړندو د کڼو د ګرانو کتونکو موږ چې سر راپاسو موږ چې خپل بچي موږ چرته داخل کو نو یو خو برینډ وی خو برینډ سره بیا برینډ کسان نو 400 کې چې آی سی ایم ایس کالج یو د الحمدلله جان صاحب ذکر کې نو چې څومره باس مباحثه پکې بیا د دې کالج پرنسپل او بیا پکې ما وایس پرنسپل چې کوم دی خامس صاحب چې هغه د ډیرو هایر سیکنډري سکولونو د 400 پرنسپل پاتې شوی دی ناغوی چې کوم دی نو دلته کې راوستل او دغه خامس صاحب ته لګواز وکړه هغه سره یو څو خبرې ترې بکومه او تاسو ته خیمه د دغه کالج صورت حال ما دلته کې بوډونه خودل باقاعده ځای په ځای بینچونه او ما هغه د کالج نظام زبردست نظام دې ځای کې چې کوم دی نو تاسو ته یو دا وګورئ ښه دا خبره ترې هم په دغه باندې کوو دا آواز په لیکلو کې جی کاپی رایټ کیږي آواز په لیکلو کې جی آواز په لیکلو کې سلو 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 کې دا ټول آی سی ایم ایس سکول او کالج در تکای خی دا وګوره جی دا وګوره دا وګوره دا وګوره ها امیر صاحب ویلکم آی سی ایم ایس کالج رحمان صاحب تک چارج والا نا عزت مرشه رحمان صاحب ډیر خوشاله شم تاسو سره ملاقات شو او زما په خیال تاسو دا شوق او تاسو دا کیوریسټی ما ته هغه کې یو داسې جلخ کاری چې کوم ځای کې ایجوکیشن تعلیمي اکټیویټیز یو تاسو والته کې ماشاء الله ځان رسوي نو زما په خیال کې ستاسو خدمات د ایجوکیشن سیکټر کې دا هغه مومنټم او میگنیچیوډ ما ته ډیر زیات ښکاري زه اپریشیټ کوم خصوصا ستاسو دغه چې کوم ځای کې ایجوکیشن اکټیویټیز الته له فان شیر کو لازم ملزم خبرې دي او بالکل جی زمنګا الخان صاحب ان شاء الله چې الحمدلله جان صاحب کو تاسو ته پته لګي یو جنوان انسان دی او دا غوی چې کوم کمټمنټس دی کوم را دی دی د ایجوکیشن سیکټر کې نو حقیقت خبر ادا دا چې زه دا غوی دی جذبو ته ګورم او ما او کتل نو زما چون کې دي سره تعلق هم ډیر مخه نه ما ته دوی ډیر زیات آغا په دې فیلډ کې ډیر زیات ډیډیکیټډ او کمټډ ښکاری او تاسو یې کینو کې زمونږ د اداره زیاتره اداره چې دا ناغه په هاف وی سونو په ډیر دغه باندې د سټوډنټس په دا که زه بدم چې پرو سټوډنټ انسان دی هغه د اداره د پیسو د پر نه چلی بلکې بهتر دار چې هغه ایجوکیشن فار د سیک اف ایجوکیشن
هغه یو کمیټمنټ ته د چار صدې لغه سرویسز ورکول غواړي ادارې له سرویسز نو لہذا چې دغه جذبه موږ او کتل نو بیا هغه ته موږ یقینا چې لبیک وي او ان شاء الله چې زمنګ بم پاره کې خپل رول چې دین هغه پلی کو خامخا نو پرنسپل چې کوم دی ان د سرکاري سکول کالجونو پرنسپل پاتې شوی دی جی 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 تاسو چې کوم دی نو سرکاري سکولونو کالجونو چې کوم دی نو پرنسپل پاتې شوی جی جی هغه تعلیمي تجربه هم څومره ده زما خو تقریبا 36 ایئرز چې کوم دی نو هغه مختلف ایجوکیشن ډپارټمنټ کې مختلف خدو باندې هغه وشو او زه د زړه خبره ته کوم نه پدې کې زه ایون چې زه ډایرکټر ته لاړم ایز اسسټنټ ډایرکټر بیا زما د دې سره چې کوم دی الحمدلله د پاکستان یو نموړی چې هغه ته سیول سرویسز اکیډمي دا چې په هغه کې زموږ سی اس پی آفیسر زل ته ټریننګ کیږي د 2004 نه الله پاک دا احسان کړو چې زه د غوی ایز ای ویزیټنګ فیکلټی ممبر ټیچر سالته يم لاهور کې نو په هغه ډېر ایز ای لرنر په زده ایز وسم ځان لرنر حساب ومه او اسپیشلی ډیسپلن اکیډمکس باندې خو په ټول کې ما چایس کړو چې را زما نه ډایرکټر د ډیوس د ډیر زیات را او ما هغه چې کوم دی هغه ما ریجیکټ ما یې چیرته به د ادارې یو پرنسپل په حیثیت ان شاء الله یو ناچیز د لرنر په حیثیت زه جوړېدل غواړم چې زه یو پرنسپل کوشش وکړم چې صحیح طریقې سره د ادارې په سطح جوړ شم الحمدلله هغه کې بس دغه زمونږ دغه سرویسز دي او لګیا یو دی نو په اکیډمیک کې زه ان شاء الله په د آی سی ایم ایس په دغه چې دی نو په ټول ډیسټریکټ یو انقلاب راوصل غواړم دا زما ویژن دی ان شاء الله تعالی آی سی ایم ایس ته څنګه فخ آی سی ایم ایس مې ما هو تاسو ته چې په دې دغه باندې چې را الحمدلله جان صاحب یو دغه کمټمنټ او د سټوډنټس لپاره هغه سو غواړي نو بلکې زه خدای ویم چې دغه چې څومره ویژن دی او څومره نو اوس مې په ډیر سمه هتا تک پکارو او اني هو ډیر درسته ان شاء الله وی ار کمټډ زمونږه ان شاء الله مکمل اراده دي اکیډمیک سایډ باندې ان شاء الله تاسو به دا چینج بیر نه په یو سیشن کې ان شاء الله تاسو ته چینج بلکې ټول ډیسټریکټ چر صد ته پکې خيري هغه به محسوس شي او به ویني چې هغه سس چینج دې د بچو په انټرست کې موږ سکو تاسو دا وکتل زمنګ اکیډمیک سایډ باندې په کلاسز کې چې کوم دی نو هغه موږ آن سکرین دغه چې کوم دی زمنګ ویډیو بیس ټیچینګ لرننګ پروسس موږ سٹارټ کو اور دا غینا علاوه چې کوم دی نو موږ باقاعده منتلی اسسمنت پروسس چې کوم دی اعظم پلان دی دا غینا علاوه زمنګ د دې بچو د پاره چې کوم دی راوند د کلاک پیرنټس انوالومنت هغه زمنګ پلان هغه کې موږ انوال کړی دی سمره چې ټیچر ټیچ ګورې جی دا ټیچینګ لرننګ پروسس دا یو کوارډینیټډ عمل دی دا جوائنټ عمل دی چې د پاره کې پیرنټس پاره کې ټیچرز پاره کې ادارا او سټوډنټ دا برابر یو ځکیږي نو په ټریک باندې بچ کوم د خپل مقاصد حاصل دي شي ادروایز کو دې کې یو الیمنټم چې دی نو هغه کوآپریشن نه کوي نو بیا خو چې پیرنټس په یو لار رواني زب په بل روانې بچي په بل لار روان دي نو موږ ان شاء الله موږ ته ډېر چیلنجز دي د معاشري تاسو په دې کې خامس به یو خبر کوم کنه لکه بیلډینګ او مو سہولیات او ورسم و جما چې څومره تجربه دروځم چې خامس سیف چرتی چې زاغه پسې ځان ورورسوم لکه برند ا برند دی خو برند کې چې درنه چې کم دی بیا کارکون کې کم کسان دي اغه ته بیا ګوري کنه ناغه کې ستاسو تجربه بیا د الحمدلله جان سیف تجربه بیا د پرنسپل سیف تجربه دای ماسټر کړ بالکل جی موږ سره تاسو غره رفان سیف تاسو خبره ډیر په ګل بدله موږ سره ډیر سټاپ او ډیر خصه موږ سلیکشن کړی دی ډیر ټیلنټډ ډیر پوتنشل زموږ سره سټاپ تاسو یقین وکړئ چې وګورم ته سټاپ ته د سټوډنټس زغ خپل کلاسز کې ناشته کوم ځا ویزټس کوم زما فریکوئنت ویزټس ابزرویشن کوي ناشته مونیټرینګ مونیټرینګ راوند د کلاک کنه جی چې کوم زموږ میتھډالوجیز دي هغه ټول موږ وایي چې د بچو ته زموږ دا او د پیرنټس ته دا زموږ یو میسج دی چې تاسو راشه د دې بچو ما سره زړه منه الحمدلله جان صاحب بشه تکو او دا غوی وزن زب ځان په فرنٹ کاچې کې ما سره حساب کتاب وکې پیرنټس ته زده د دې ځنا د تاسو په د میډیا په واسطه سر دا یو پیغام ورکوم چې تاسو راشه په آی سی ایم ایس کې تاسو څومره بچی دي موږ سره د یو یو بچی د اکیډمیک او د غوی د ایجوکیشن او د غوی موږ سره چې کم دی موږ سره
حساب کتاب کې او موږ به تاسو سره کوو ان شاء الله خبره د کلی علاقې د پښتو یو رواج د کو چټیو شولا جنکو شولا جنکه ورسې دې کورونو ته بیا نه کړو دا یو تاسو ډېر خسته خبر وکړه موږ سره په دې کالج کې دننه ګرد سیکشن هم دی تاسو نه فیل کیږي چیرته دا لګي کنه جی دا شاندې موږ سره دا وایس سیکشن دی تاسو یقینو کې موږ دومره یو خسته انوایرنمنت ورکړې دی ورته چې دا اوس دی وخت تاسو ګورې دا د بچو د فیمل چټیو شو ون بای ون ډېر خسته طریقې سره زی دغه کې چې کوم میلز دی هغه دا فیمل زمینی خبر فیمل چې دا میلز نه خبر یا ایون چې بریک وشي نو دا د فیمل د ګراوند د چمن د کالج کولا دا راشو ډیر فری ماحول کې یو داسې ماحول ته موږ ورکړې انوایرنمنت چې هغه کې جست لایک یو فیمل یو د کور په شان ماحول موږ ورکړې دی هغه کې هغه ځان سیکیور نه محسوسې د هر لحاظ سره نو دا ډیر غټه خبرې دی جی کنه نو دی د ایجوکیشن نه علاوه زموږ د دې په اخلاقیاتو د دې مارل ویلیوز دا ټول سیزن موږ منیټر کوو خامس چوکی تاسو سرکار نه راغلی دا یو جنرالي سوال دی دلته کې خو اکثره خالونه خرسيږي یا غستې کیږي پوره بوډ غستې کیږي دغه کوي تاسو پوزیشن چې کم دی 1083 یا 580 راغلی جی جی بالکل یو په دغه لحاظ سره سوال لکه موږ ګورو چې دا سه هغه یو چې په زما پوزیشن نه راشي او بس بوډونو لګویو دا او جی بالکل دا تاسو ډیره خسته خبرو کاله خان صاحب حقیقت خبره ده چې دلته د سکورینګ یو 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 ریس شروع شوی دی حالانکه سکورینګ به اوس ټیک شو هغه خپل ځای دی خو د سکورینګ سره سره کنسپچوال لرننګ چې دا ډېر ضروری سیس دی په هغه کنسپچوال لرننګ دا چې رب چې تاسو خو درې شو هغه په صحیح مانو کې هغه په هغه باندې پويږي هغه ساده الفاظو کې دا چې هغه ته هغه ست چې موږ اس ال اوز وایو سټوډنټس لرننګ اؤټ کمز چې هغه د مایند کې چې هغه پریکټیکل دا هغه غم کو امپلیمنټیشن هم کولی شي نو زمونږ په دغه اسپیکټ باندې ډیر زیات فوکس دی مارکس او تاسو ته پته لګی چې مختلف سکورینګ کې مختلف فیکٹرز دي د بورډ ایگزامز دی په هغه کې مختلف قسمه هغه خالونه دي سدي سدي ما په خپل سیکریسي کې ایز ا هډ ایگزامینر 20 سال کار کړی دی ما ته پته لګی چې د سیکریسي س ویکنسز دي س لیفسز دي او بهر حال ابو آل منګ دا بچی تیارو د حل لحاظ سره زمنګ د دې لپاره د کوچنګ پروګرامز دي د من هاستلایز کوو ان شاء الله تعالی او دا بچی به موږ داسې دی لکه څنګه چې جنگ ته یو دغه تیاری دلی هغه شانت موږ په دغه کانټیکس کې به موږ په هر لحاظ سره او کنسپچوال تاسو د خبرو زه ډیر اپریشیټ کوم چې موږ دوی ته دغه نه ورکو چیرې تاسو سره به انفیر مینز وي تاسو سره به نه الحمدلله جان صاحب نو آی سی ایس اداره چې کوم د دې سیزونو دغه دا موږ خپل دا کمټمنټ ان شاء الله چې کله دې موږ دونه تیار کړو چې کله دې ایگزامینیشن حال ته زی نو چې هغه فری آف دغه چې د سر دا فکر نه وي پروټیکټ کو به ډیفند کو به چې دا بچی سره دا چې بچی دی دا زمنګ بچی دی چې دا حق تلفیو نشي دا ته چې کوم د بورډ د ایگزام د پیپر ټایم دی هغه ته صحیح ملو شي چې ته ټیچر وسره زیاتیو نه کی چې بیرونه بسې پرشرایز نه کی یو هراسمنت نه شي دا سيزونه چې کوم دی اوب موږ هغه به موږ انشور کو بای آل مینز ان شاء الله هغه موږ هغه به ایس حکم د خدای فضل دی چې زه جن دی نو دارانه مسول د دې بچی هر قسم د هر لحاظ سره دا به زما تحفظ دا زما او سکیورټی دا زما ان شاء الله فرض دی امه سه بیا یو خبره کوم زموږ مثال د ړندوم دی د کڼوم دی لکه تاسو سره زمو وخت تیر شوی دی بیا په سکولونو کې چې کم دی نو ما تاسو تعریف اورې دلې چې په کومو سرکاري سکولونو کې بهتري راغلی دا یا دلته کې 400 په دی خای سکول کې چې کم دی یو کار شوی دی مهدی جان صاحب چې سیکریټری دی داغي والد صاحب جی بالکل هغه په کې ډیر بهتر کار کړو نو دا ما ته یو خاکر راغلی ونه دی تعلیمي ماخرین چې کم دی تعلیم د کار کړی او بیا موږ چې سار را پاسو موږ چې خپل بچی موږ چرته داخل کیو خې دالتا نو اکثر خلک غټ غټ بلډینګونو په سیلار شي غټ غټ اشتیاراتو په سیلار شي نو تاسو بس خبره ویل کې خدا دلته تعالی کوم تنخا در کی بلکې لاغي په ډبل در کی ولی چې تاسو کوم پوهه ده کوم دغه دی کنه عزیزه الفان صاحب ډېر خپل سوال لستاسو خلک بلډینګونو په سیزي خلک دوک کیږي خلک چې کم دینه غا ظاهري دغه ته ګوري زده ویم شهرت ریپوټیشن الفان صاحب نن ساسو چې کمپوزیشن ده په یو رس کې نه دی جوړ شوی دی ډېر ټیم غشت دی دی ډېر قربانه ستاسو ور کړی دی لپاره نه هغه ستاسو قربانه نن هر انسان ته چې کوم دی چې راو واقعي الفان شیر په دې کیټګری چې کوم دی نو هغه صحافي دی دغه شان ته په هر فیلډ کې په یو خمو زور دی یو خو ډاکټر دی یو خو وکیل دی اٹومیټیکلی واقعي ایمانداری کوي دغه کمټمنټ وی کوي یو خو ټیچر دی کوي یو خو پرنسپل دی کوي یو خو اداره چلولو والا دی
اٹومیټیکلی چې کوم دی هغه معاشره ته هغه پروجیکشن دغه شو هایلایټ شو هغه میسج لړ شي کنوی شي زدې خلکو ته چې بچو بلډینګونو پسې مزه ایس دغه پسې مزه وګوره هغه هغه زه ته لړ شي چې کوم دی ستاسو د بچی چې کوم دی کوم مقصد د پاره را لګي او بیا چې کوم دی نو کوآپریشن د پیرنټس کوآپریشن زه وایم لکه ما تاسو چې ستاسو د میډیا په وساطت سره زه ځان اکاؤنټیبل کوم د پیرنټس ته د بچو ته زه اکاؤنټیبل یم لومبنه د ما سره حساب کتاب کوي د چا څه کمی وي کم سبجیکټ کمی وي زه به جواب دیم لیکن و چې ما ځان اکاؤنټیبل کړ نو زه به دا پیرنټس هم بیا اکاؤنټیبل کوم د پیرنټس نه به هم زه څه غواړم ما سره به را یو ځای کېږي او دا بچې تاسو یقین وکړئ چې کله دا دواړه یو ځای شي هی سوال نه پیدا کی چې دا ماشوم پسې ټری سر جی دی وخت کې دواړه نه یو ځای کیږي دا غټه وجه دار چې پلار په دونه غم کې اختري چې بچی له پیس له پیسې را پیدا کی خېټې لرا پیدا کی ګرانی ډیره زیاته ده نو پوستاس باندې یو ایکسترا برډن دار غلی چې هغه به د پلار کردار هم درته کی یا به دا ګیله نه کی چې پلار ته پوس بالکل جی چې کم دستاسو خبره بالکل صحیح ده زه اکثر دستاسو دا خبر زری پیټ کوم چې نن د ټیچر په وګو ډیر زیات بوج دی ولی الته د پیرنټس دغه ته شپ شوی دی او هغه کې دادی کنه چې کوم ځای کې پیرنټس سنه سب چیلنجز تا هغه کې خو لکه مطلب شک نشته خو د دې چیلنج سره سره به دا به مونږ قبلو دې سره سره وځو نو دا بیا غټه کامیابی ده نو ان شاء الله مونږ به دا وی کانفیډنس اعتماد کې به مرو مونږ به دا بچی اعتماد کې د ټول نه غټ خبر چې ما ته کم بچی ناشته کم سټوډنټ ناشته دا زما بچی دی ا پیرنټس به زه روستو پرې دم کله هغه ته ضرورت شي دغه دا خو نه پښتنه کوجو کله سہولیات والی سره ګورو نه SMS کې والی سہولیات کمی دي الحمدلله موږ ډېر فیسیلیټیز ورکو تاسو یې کنه کوي راوند د کلاک زخبل چې کوم دی راوند کوم ز ویزټس کوم هغه یخ یو به بیت چې کوم دی نو کولر په کمره کې چې کوم دی نو سومره د وینټیلیشن به هر له ها سره بلکې زه کو تاسو د وې مجي کنه چې په اکیډمي سایت د تاسو چې کوم دا دغه اولی دل جی کنه دا زمنګ پروګرام د هر کلاس کې موږ سه آن سکرین بل کې ویډیو بیس لرننګ به جی کنه دا الحمدلله صاحب ته ما دا ریکوست وکړ چې ما هغه ماته تاسو ته ما فری هاند درکړې ده پاتې کې په درې ورځې کې ودن دا د 5 لک روپو دا سیزونه مونږ ته چې کوم دی دا سکرین دا مونږ ته غو پروواید کړل نو څومره فیسیلیټیز دی بچی ته مونږه په ډور سټیپ باندې چې دی د دې چې څومره رائټس دی په مونږ باندې په دې ادارا باندې هغه کې ان شاء الله 0.001% کمې بچی دی هغه بنې ان شاء الله دا ډیر زیات مننه کوم ګانو ګذر کو ICMS کالج یا ICMS سکول ودل ته پیسې مس کالج کې زه په الحمدلله جان صاحب خبرې کوم بیا د دې په پرنسپل خبرې کوم او بیا په خامس صاحب چې خبرې کوم یو زړه سوان دی انسان چې د دې یو کاوش په ذات اوس د خیم یو ماشوم چې په آرټس کې نن سبا 20 کوي او اخیره نه سمستر دی او نن هغه په چاندو بګي کم کم زیات ورسېدو نو دغه مسله نشته دی یو ماشوم دی په سکول کالج کې داخله واغستا روست ورته سم مسله ده دا مسله هم ناراضي راځي نور سوچونه م کوي ICMS کالج کې په فرست ایئر کې دی وخت د داخلي جاري دي بل د غراول خموس قتل مايګريشن د پیښور نه روان دي دلته کې د نورو کالجونو نه هغه چې غږ ځان ته ډیر لویل وی برانډ وای او بیا په دې باندې خامس صاحب سره خبرې کوم اوس ما ته پته لګی دا چې خامس صاحب دې کالج لري د خپل پوهه د پاره دې کالج تازم او په بازه ټاپیکونو هم خبرې ترې کو دا ویډیو سره شیر کې مننه خوشاله